تکلیف به فروغ غوري وای چرته بزو رخصه مړه ستاسو کور ته دینه پکلارم زما په کور کې سکه ستا د مور خاص نیلې مېړه کانو دا تی دا د غرقا ستا د مورغه پلنده ولم لکه دا امیر صاحب ډېر ښایسته ایډیټنګ ای ګوره مخکې ګورئ دا خدای د نامې نه درجم اوس به مې درکشینه لاندې غورځولې وي خیر خدای ولې زه به درکې دا ومنډه مې ده تا خو به کومه کړه وسو یې لچک واچو اے ملنګ جانا ته به ما کله د خپلې مور انګور جوړې کوم مې ډېر خطرناک بچنی وک یار خو سم واده پسې لیونه طلاق مالې واده پسې نه ما به خدای پاکستان ته در ولیکم ما څه کونه راشي ونه منډه کنه او دومره زما شرم دی بالکل ٹھیک دی استغفر الله پرکشه کی خشته جنې کینی او زه ورته په شیشه کې داسې پترس باندې وګورم بی غیرته مال شرم نه درځي نو سمه بلا را تخکار شي نو بیا د الله شکر ادا کوم چې زما جانان د ټولو نه خشته دی تا چې کوم پښتو ډرامې جوړې کنه ظالمانو لکه دا سکریپ خېسته کوي لکه چې ته درون درنی درنی خبرې کې دا تاسو سره غستی مړه والله چې کم پروډوسران یې سم رایټران یې لګ 2024 سړی دویم میم شروع کې دونه پہلا ټولو ته السلام علیکم می زم تاسو برو جوړ خوشاله وي تاسو ته پته زمون 100 کې بالکل نزدې کې ټک ټاک ریاکشن نن کې چې کوم دی اکثره میمز دی ټک ټاک ویډیوز پکې شته خو ما راځه چې نن دا چې کوم الګ ته دی او زیر او دی میمر د کلیپ جوړ کړه ها چک کاکا جی چتر وانی پنجاب پنجاب اسونه مزیرا سے پاوڈرز کی پیتا کر کی دی الګ ویډیو تاسو خریدل لیکن لیجنډ یې تاسو دا پاوڈرز کی کنه جی جی او بس پرې دا کنه خدای دې بي خو بس ولې ستاپ کی سګار دې ول میچینګ وخت چې تا ویلې کنه او اوله پوره نه اوله پوره دې ویلې دا دونه ډیرو دا له توې کاکا جی چې دا قضیه سم پیژنې نه قضیه سم خدای غو قضیه سم نه نو کوم دغه جنات دغه جناب بابا ٹھیک جی جناب بابا دا څنګه سړیو معلومات سره شته ډیر خطرناک پیس چنی وک دا سړیو چې بس دې مړې ما بس تصویر مې کار کړو خو زه شر میږي ما کله وی دي ما کله دا خبره کړې دا سیده دی سیده تصویر کار کړی نه نه خر مو کی کنه خر بو کی دې مو چې دې موګي ته لو کې یو څه څه لګا سنگ کار کئی بات سے پتہ دا ہر کلا روبا سی آو نور سے کئی دا دا نور سے کمالات تھی نور کمالات ہے بس دارے چھ بس مولے خدا پاک تو بخے آمین R O N نمبر وین ایلیفنٹ سپیلنگ ہوتا M U V I A M L مروه سفن ایلیفنٹ A U I A D ډیر خ ایلیفنٹ سپیلنګ نه کوي ګرځ په کوټو لاس وه پتنه ته تا کم سکول وال دی ایلیفنٹ ماشاالله سوم چی سوم چی دا سره چې کوم دی دا مرد لایق دی او دا وزه تړم او دا وزه فرې خلاص ورو الکانو روسته میم تاسو د امیر صاحب ولیدو کنه دام چې کوم دی میم دا د امیر صاحب دا په فیسبوک باندې خپل ایډیټینګ کوي روستینګ مطلب دا ځنه خلک تي کنه ډیر زیات ساده ګولان دی چې دا دا سویر نو دا ټیک ټاک نه ویډیو راخلی دی جوړی دا امیر صاحب په لوګو لګیدل دا دی ایډیټ شو دا ویډیو دی په کیسه پوهیږي کې خاجی راضی جی وای نور دې چادر باندې قرض دی ټول بقایا دې ما ور کړی دا لار تا وای هسې توان مکوا کوم بایې راځه مالا کې لانکا یار سر سی ام ما ور کړی دا کلی ټول عمر دې ور کړی اچھا ټیک ټاک کر راستے
رامي غول دی وقت را چی سمارت سمارت را روانی Next meme. السلام علیکم. ولی نکوم سلام. تا تا گورا سلام تا گورا دی پسکی ماری. نرگی می چوی نند خوشا لینا. زرد دیو چاو خونتا شا. Next meme. زمانه گواده. دا رزیل مرگری ندی. دا هر چه دواده. گواده زمانه آغی. کرکنگ خالق تے بس دا میم جوڑ شی دا جسٹ فور فن دی کنا دی پسی جوڑ کری خمل گرے می دے نیکسٹ میم پوستو نور آگلی عمری تا مال رو سا یار ویڈیو دے ٹھوڑا خراب کا زمانہ شابا کی نا خڑو خیر دا زکنہ یار زکنہ مرارکنہ زکنہ او باری وام زکنہ دا سڑے چکم دے دا مرد لائق دے او دا بزر تالما او دا بزر پری خورا سوارو نیکسٹ در ٹھولو باچیانو عمران خان زندہ باد خویے امیر صاحب چې فیمس کې کنه زمي شیم د فیمس کې دوه بار زما د مال سوري مخالفه ته په ټیک ټاک خې د فیمس کې زما سي په سپې مو جوړ دا ویډیو ما پهلې مې دلې غوسه تر باندې بیا ګورم دا چې داسې چل شوی دی کنده چې کوم ویډیو کې دا کې من مین دی اوکے من مین خبر ہوتا ہوا رکھنا اس گورا خا زبا لگتا دی خواشما گورا ورتا خا چدینا یو غٹی موزی مول زور چیتا ویکٹا واغشتا دیر خبوری اس دی ڈائلوگ تا ہوا رسوئی امپیر تا دا خواستے چی ویکٹی سمی کی امپیر تا دا خواستے چی ویکٹی سمی کی امپیر را غلو زمان دی کیم ریوز تر دی خواشا لکا اس امپیر تا گورا دیر خبوری امپائر کارم دای چې وکټه به سمې نه ته دی ولې غوسه کی زړی بالونه ولې ته په خبره نه پويږي ولې سچ بال در کی در منډي خبره مکو خبره مکو او تا درګه وکټه لګي د ما आवाज وکړو گزار رګه کنه نه پس بل له غوله ما شا تا درګه امپائر ته وایم ترانی بتا سړی او دې خدا سړی او اتی رو او اتی تارا نه واره پکې مول چل تارا واځ د زمين د باد اواتے کواتے ہوا اواتے اواتے کر اواتے ہوا منہ دا انٹرویان والا سمہ رائمیان دی پڑھریان انتو وردی دا غریبان غوری خلا کی گردی نے دی پتن ترانو بندی سا وردہ میں زمین شار باز مالے کا مالے تم سے نہ ہو پائے گا کمال مر دا سړی چسکو ته څه وایي ویورو السلام علیکم چسکو ته سلام زه خو چسکه نه یم خو بس وعلیکم سلام تاسو سکول ته څه وایي تنګ تنګ پتلونونه چوي پینټس چوي ښه خوش والی ویل سکولونه به څه خوشول وي ښه صحیح شو او استادون به د سهار خوشول وي ټیک شو مو به د سهار خوشول وو ته په لارې نه سي ګور یار ته کله کله مونږ له مو باندې لګ لګ نظر نه چوي او کدا شي مو څه کوي دا ویډیو مونږ په لیدل خو اوس چې کوم دی سی آر کریشن کې څه دی جوړ کړی دا کنه بختي رحمان ډایلوګ ته انتظار وکړه خبره ول د یار اګران دی او لکه چې ګران دي د انګار مسکی لالونا رښتې خبره ته خو وخت دا یو خبره سرته مېرمن تیری وو او یو رسوي بیا پسې بل را پاتې کی دا یو چې ته سرته ورسوي بل پسې را پاتې کی یو خبره به پر لپسې کې دي یو خبره نه دا کړه دوی مور په شروع ته وته دې ته خبره غوړې سرته ورسوا ڈالر آنا جوڑ شے خزیرا پرا کڑے ماتا کاغلے ہلو وعلیکم السلام او کدھر علم جما پیزا میں آرڈر کرے دا خورما ہاں نہ مڑ یوڑ بروڑی واہ واہ
اوس ولا زار وخت یوړو وړي نه مړه را پاره کی دا کورا کور نه را شړلې و وړرا وړا شړلو وړا ته وړ خزمه ده خونیسته بګي خواسه بس غپ لګي کله کله دا سه حال کی دوه کړو دا خو سونیا شاده دا خو سونیا شاده چې سکی ګوره خوراک ورکي ډېر خوندونه دي که زه سپې څټم که زه ورځې څټم که زه په غره کې څټم که زه تېړې څټم تاسو ټول ته دا خبره کول غواړم چې کله 100 کې پوری شي بیا موږ یو پوسټ لګو په انسټاګرام یا دلته تاسو الته چې کوم دې خپل کوېشن کوي شي کیو ان اے ورته ویل شي کوېشن انسر هم ویل شي ورته کنه تاسو هغه کوېشن کولی شي هغه به ټول راجمه کوم یا په هغې باندې ویډیو جوړوم کیو ان اے ویډیو ورته ویلی شي کنه نو هغې 100 کې نه بعد خامخا انتظار وکړي اوس که ویډیو تاسو نه ویلي کړي ورسره لایک کوي او دا پی ٹی آئی والا ٹائیگران خو پکې لګ را مینشن کوي او دې کومه خبره کړې دی او وی عمران خانی پر عمران خانی هر سړی د خپل مرضی مالک دی چې چا ته چاته نه چي څوک په چا خرڅ خو نه دي دا تاسو سوالی وا هغه له باچې او دله به ناچې زما خپله خوښه چې چاته اچوم او چاته نه اچوم وا څوک په چا خرڅ دي څو د خټ جیدادي سړی یم خبره صحیح کردار چې خپله مرضی دی وایي کنه جیداد مې نه می اینڈ مائی فرینڈ آفٹر ٹرائنگ چرس فار فسٹ ٹائم ٹھیک شو دا چکم دا دا یو پردیخ پا نیولے دا ٹھیک شو گھرے ہی بھی لگا مڑا دا سنگا چل لے وقتی را سے زن گرو ما اڈو گھرے گا مانا او زن زن نگرو ما بیم پخ پلا گھرے گا رامین چن پکی دا چرسیان وغیرہ خا امید لرم تا سو پاٹ خوخشوی بھی او ان شاء الله 100 کې باندې یو سپیشل ویډیو مړه روانه ده او بل دا چې زرته زر خغه پارټس اپلوډ کومه کله کله یونیم پارټ دا سی چې هغه کې تاسو وی چې لکه مزه نه ونی دا مطلب غونې چې هر پارټ کې به تاسو ته 10x10 ویډیوز کې هر 10x10 مزه کوي نو یونیم پارټ په تاسو په موډ خلګي یو به تاسو خنه لګي نو بس گزاره کوي سړی یاري او استاد دې مداوی خو بنی کنه ٹھیک ده ملاوی یو بل ویډیو سره خپل ځان ډیر خیال ساتي ها الله حافظ